أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال أو فرمائل حضرت يعقوب علیہ السلام یا بنی یا اے زما بچو لا تدخلوا من باب واحد تاسو مداخلے گئی دیوی دروازے نا وادخلوا او داخل شی من ابواب متفرقه د جدا جدا دروازونه وما اغني عنكم او زتا است فیدن نشم در کوله من الله په مقابله د الله کی من شيء هسهم ان الحكم الا لله حکم نه دی مگر د الله د پاره عليه توکلت او پدغه الله خاص زما بروسه ده وعليه فليتوکل المتوکلون او خاص پا اغماندی بروسکون کتاب بروس پا کارده. ولما دخلو هر کل چی دوی داخل شلو من حیث امرهم پس طریقی چی دوی تا حکم کرو ابوهم پلار ده دوی ما کان یغنی عنهم دوی تا فیده نشور کولی اغا من الله پا مقابله ده الله کی من شیء حس الا حاجتا فی نفس یعقوب مگر یو خواهش چی ده یعقوب علیہ السلام پزرکیو قضاها او اغا پورا کو وانه لذو علم او بشکا اغا دا علم خاوندو لما علمناه دا دی وجنه چه منگ اغا تا علم ورکڑو ولیکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر خلق نپویگی. وقال او فرمائل یعقوب علیہ السلام یا بنی یا اے زما بچو لا تدخلوا من باب واحد تاسو مداخلی گئی د یوی دروازینا ودخلوا داخل شی من ابواب متفرقه د جدا جدا دروازونا وما اغنی عنكم او زفیدن نشم در کولی تاسو تا من الله پا مقابله د الله کی من شی ان حس ان الحکم الا لله فیصله نه ده مگر خاص د الله د پاره علیه توکلت خاص په هغه ما بروسه کړي و علیه فلیتوکل المتوکلون او خاص په هغه باندې بروسه کوونکو ته بروسه پکار ده. ولما دخلو هر کله چې دوی داخل شو من حیث امرهم په څه طریقې چې دوی ته حکم کړو ابوهم پلار د دوی ما کان یغنی هغه نشو لر کولی عنهم د دوی نه من الله د الله نه من شيء انسسز الا حاجه مگر دا یو خواهشو فی نفس یعقوب چې د یعقوب علیه السلام په زړه کې و قضا هغه پورا کو و انه او بشکا یعقوب علیه السلام لذو علم د علم والو لما علمناه زکه چې موږ هغه ته علم ورکړو ولیکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر خلق نه پوهیږي. سوره یوسف آیات نمبر وشپیتم او اتش پیتم دی نمخ کی آیات مبارکہ کی د یوسف علیہ السلام د واقع په سلسله کی دی حدا پوری تذکرہ شوی وا چې د یوسف علیہ السلام ورونه د کنعان نه مصر ته د غلې د حاصلولو د پار رااله غلې حاصل کړله نو پلار ته دا درخواست مخې ته کی خودو چې آئندم موږ ته د غلې ضرورت ته او باچا د مصر هغه موږ له غلا نه راکوي تر څو پورې چې موږ سره دا بل یولسم رور نه تلی او بیا اغوی سامان کلاو کو نو په سامان کې اغوی تا خپل قیمت او سرمایه ملاو شلا نو د دې وجه نه اغوی پلار ته کیناستل چې اوس د ده دا تک لازمی او ضروری دی. یعقوب علیه السلام د هغوی نه معاهده واغیستله او د معاهدې نه پس چونکې غلا
دا راوړلو د دینه بغیر کار نه کیدو، نو دوی ته اجازت میلاو شو. اوس حضرت یعقوب علیہ السلام د جدائی په وخت کې چې دوی کله سفر کوي او روانیږي، ضروری نه ده چې څنګه دوی دا خبره وکړه راله او معاهده وشول او بس پورې په سبا لمانې بیا روان دی، که ډېره لویه موده به تېره شوي چې غله بیا کمېدو ته کله نږدې شوي، د هغې نه پس به بیا دوی د سفر تیاری شروع کړي او بیا به ځي. نو په دغه موقع کې حضرت یعقوب علیه السلام د خپلو بچو ته څه نصیحتونه کوي. د پلارانو خپلو بچو ته نصیحتونه دا د پخوا نه راروان دي. یا بنیا، ای زما بچیا، په دې نوم باندې د ډېرو پلارانو خپلو بچو ته نصیحتونه موجود دي. یا ایها الولد، ای بچیا، په دې نوم باندې ډېر لوی نصیحتونه موجود دي. د حضرت لقمان حکیم صاحب نصیحتونه چې خپل بچی ته کړي، قرآن مجید مستقل صورت په هغې نازل شوی دی او د هغې تفصیلي تذکره په هغې کې موجود ده. د امام غزالی رحمت الله علیه خپلو بچو ته نصیحتونه موجود دي. د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خپلو بچو ته نصیحتونه موجود دي. نو د مشرانو کشرانو ته نصیحت کول دا یو اهم ذریعه د اصلاح او اهم ذریعه د خیر خواهی ده. او هر یو مشر له پکار دي چې دا خپلو بچو ته نصیحت وکړي او د خیرخواهۍ خبرې هغوی ته وښایي. خو هغه وخت کې نقصان او ضرر کیږي چې کله پلار د دې خبرو نه مایوسه شي چې زما په دې بچی باندې نصیحت بالکل اثر نه کوي، نو د دې وجې نه آینده به درته زه د خیر خبره نه کومه. کله چې دې حد ته د پلار او د زوی تعلقات ورسي، نو دا د هلاکت او د بربادۍ صفا او واضح نشانی. د پلار نصیحت په بچو باندې هر حالت کې کار کوي، خو بچا باندې فوری طور کار کوي او بچا باندې تاخیر سره کار کوي. یو انسان که د هغه بچه ډیر زیات بدعمل هم شي، نو دا پلار دې ورته مسلسل نصیحتونه کوي. د بچو په زندگی کې داسې یو حالت او یو موقع راځي چې د دې پلار دا نصیحتونه دوی ته رایادیږي او بیا د هغې نه پس پی دوی د عمل کولو کوشش کوي. بس اوقات پلاران مړه شوي په قبرونو کې پراتی او د هغوی د مرګ د صدمې نه پس بچو ته د هغوی یو خبره رایادیږي او د هغې په تقاضو د عمل کولو کوشش کوي. بس اوقات داسې وشي چې دا بچی په خپل هغه ژوند کې چې د نصیحت د عمل کولو موقع دوی ته بالکل عمل ونه کړي، خو بیا خپلو بچو ته چې کله نصیحت کوي، نو بیا د هغه خپل پلار تذکره ورته کوي چې ماته به مې پلار داسې فرمایل، ماته به مې پلار داسې فرمایل. نو دغه د نیکه نصیحت په زوی اگر چې عملي طور اثر ونه کړي، نو د نسو دپاره یو ذریعه او یو طریقه جوړه شي. نو د دې وجنه په اوقاتو کې یو وخت مختص کول پکار دی او په دې کې خپلو بچو ته نصیحت کول پکار دی. که یو انسان وای چې ما سره داسې حکمت خو نشته دی او پوه او سمجھداری خو نشته، زه به خپلو بچو ته څه نصیحت وکړم، نو اول خبره خو دا ده چې د نصیحت دپاره داسې د ډیر لوی علم ضرورت نشته دی. چې کوم څیز ستا په تجربه کې راغلی او ته پوهیږي چې دا کار ښه دی او دا کار نقصانی دی، د هغې تذکره قدرې ورته کوه. که داسې نه وي، داسې خو ورته ویلی شي کنه چې دا پلانکی ښه سړی دی، دا پلانکی ښه کس دی، د ده سره کینه او د ده خبرې اوره او د دې مطابق خپل عمل کوه. او که داسې نه وي، نو داسې هم کیدای شي د نصیحت یو طرز او یو طریقه دا هم ده چې پلار هغه خپل بچی ځان ته کینی او د دغه مشرانو اسلافو بزرګانو کوم نصیحتونه چې موجود دي، د هغې نه څه نصیحتونه د دوی په مخ کې یاد کړي، د هغې تذکره وکړي او د هغې نه تعلیم وکړي. که په خپله معنی دا کولی هم نه شي، خو چې دا یو بچی کینی یو تعلیم یافته او هغه ته وایي راشه موږ ټولو ته د دې نه تعلیم وکړه، نو دا هم یو اجتماعي نصیحت دی. ډېر زیات خیرونه او ډېر زیات برکتونه د دې په ذریعې سه کورونو کې پیدا کیږي او د اتفاق او د اتحاد او د نیکۍ یو زبردست ماحول له دې سره جوړیږي. بیا بالخصوص د سفر په وخت کې نصیحت کول دا هم د نیکانو خلکو مستقل عادت پاتې شوی چې بچی تی کله جدا کیږي، نو په دغه وخت کې ورته نصیحت کوي او د خیرخواهۍ خبرې په دغه موقعو کې دوی ته کوي. نو حضرت یعقوب علیه السلام هم په هغه وخت کې چې دوی کله سفر کوو، نو دوی ته نصیحت وکړو. وی فرمایل: یا بنی، ای زما بچو، لا تدخلوا من باب واحد، ګورئ د یوې دروازې نه مه داخلیږئ، ودخلوا من ابواب متفرقه، او د جدا جدا دروازو نه تاسو داخل شئ. په خوا زمانه کې بعد د ټول خار نه یو قلعه تاوېدله
او داغی به محدود دروازی وی د اغه دروازو په ذری سره به صرف اغه شهر تا او خار ته خلق داخلی دی شو داغی نه علاوه په بل ذریعہ به سوک نشو داخلی دی او د دې بډیر لوی په اغه وخت کې فواید زکه دا خارونه به محدود نو د دې حد بندی بم په دې سره کېدل او د دوی د اجازت نه بغیر به سوک دې ته نشو داخلی دی نو دا د سکیورټی او د حفاظت یو مضبوط انتظام او دا په ټوله دنیا کې رایجو دا څومره چې لوی لوی خارونه دي د دې ټولو مشهوري مشهوري دروازې دي دا پلانکې دروازه ده دا پلانکې دروازه ده نو دا د دین قلاګانې تاو وي او صرف په دغه ځینو کې دا دروازې وي نو د دې وجنا دغه دروازې به چې ماښام بندې شولې نو بیا به څوک دنده نشو راتلی چې څوک به راتله نو د دوی د اجازت په ذریعې سره به راتله خو چې کله خارونه ډېر زیات غټ شولو او د احاطو نه بار شولو نو د دغې قلو تاوولو دغه ترتیب هغه ختم شو عملی طور باندې او د یوسف علیه السلام دا واقع چې ذکر کولی کیږي نو په دې کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته د حکومت او د بادشاهۍ خودلم طریقې خودلی کیږي دا کم نظام چې په کومه طریقې سره دلته ذکر کولی کیږي دا ټول عملی تربیت د دې امت هم کیږي دې امت ته خودلی کیږي چې تاسو به نظام حکومت په څه طریقې سره چلوئ نو د دې وجه نه هغه وخت کې چې ډېره لویه زمانه د هغې شوې ده دا ترتیب موجود و چې دروازې به وي د هغه دروازو په ذریعې سره به خلک داخلېدی شو او د هغې نه علاوه په بلې ذریعې او په بلې طریقې سره به څوک نشو داخلېدی نو یعقوب علیه السلام نصیحت دا وکړو چې تاسو په یو دروازه مه داخلېږئ په جدا جدا دروازو باندې تاسو داخل شي د دې حکمت او د دې فایده مفسرینو په درې طرح سره لیکلې ده درې وجوهات او درې سببونه د دې ذکر کړي مشهور سبب او مشهوره وجه دا ده چې یعقوب علیه السلام غوښتل چې زما دا بچی ټول نوجوانان دي یو شکل و صورت کې دي یو شانتي د دوی لباسونه دي چې دوی یو ځای روان وي یوولس نوجوانان او په یوې دروازې باندې دوی کله داخلیږي نو په دغه صورت کې به بیا دا د نظر شي او د چا بد نظر به په دوی باندې ولګي نو نقصان او ضرر سره به دوی مخ شي بد نظر دا په شریعت کې یو ثابت خبره ده چې یو انسان په هغه باندې د نورو خلکو د سترګو بد اثرات راتلی شي حدیث مبارک کې راغلی صحیح حدیث دی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمی العین حق د سترګو نه بد نظر په چا باندې لګېدل او د هغې اثرات دا بالکل حق او ثابت دي د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په دور کې یو صحابي د حضرت سهیل رضی الله تعالی عنہ هغه کمیس لر کړی دی او شا او وجود لاسونه دا د هغه ښکاره دي او خوا کې یو بل صحابي ناست دی حضرت عامر رضی الله تعالی عنہ نو حضرت عامر رضی الله تعالی عنہ چې د دې جسم ته وکتل نو ډېر د حیرت اظهار یې پې وکړو چې دا ستا څومره ښایسته او مزیدار جسم دی ما خو په ټول ژوند کې چې چیرته د زنانم داسې جسم وجود نه دی لیدلی نو د هغې په وجه باندې هغه ته ډېر تکلیف ورسېدو او تبه شروع شول او ټول بدن باندې دردونه شروع شولو بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته دا خبره ورسېدله نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل الله خو توجه د قتل اراده دې کړې واسو نو معلومه د دینه را شوله چې د انسان د قتل حد پورې مرسولی شي او د تباهۍ او د بربادۍ سره هم د انسان مخ کولی شي بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم هغوی ته علاج او ترتیب هم وښودو هغې علاج او هغه ترتیب ته په عربۍ کې غساله ویلی کیږي او دا د زمانې جاهلیت نه راروانه وه او حضور پاک صلی الله علیه وسلم د هغې تایید وکړو د غسالې مطلب دا دی چې کم یو انسان د هغه د سترګو بد اثرات په چا باندې مرتب شي نو دا نظر اچوونکې انسان دا به غسل وکړي او د هغې نه چې کمې اوبه پاتې شي هغه اوبه به هغه له ورکړي او هغه به په خپې لاس مخ وینځي نو هغه اثرات به ختمیږي حضور پاک صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک کې فرمایلی چې تاسو نه څوک اوبه طلب کی نو تاسو په دې کې انکار مه کوئ که څوک درته ووایي چې یاره ماته داسې محسوسیږي چې تا زما صفت کړی او ستا زه د نظره کړی یم نو اوس مال اوبه راکړه نو دا مه وایه چې مړه تا کې څه دي چې ما د نظره کړی او دا مه وایه چې مړه زما نظر نه لګي
بلکې چې هغه ستانه مطالبه وکړله نو د هغه اطمینان او سکون په دغې خبرې کې دی. نو اوس د هغه دپاره ته انتظام وکړه، دا اوبه والله ورکړه. دا شریعت موږ ته طریقه ښودلې ده. حضور پاک صلی الله علیه وسلم موږ ته دعام ښودلې، اعوذ بکلمات الله التامات من شر کل شیطان وحامه ومن شر کل عین لامه. چې دا کم یو انسان درې پیرې وی نو دې انسان باندې به د بد نظر اثرات نه کیږي، په ماشومانو باندې وی، په بچو باندې وی. حضور پاک صلی الله علیه وسلم به حضرت حسن رضی الله تعالی عنہ، حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ په دې باندې دمول. په صحابه کرامو کې به بعض صحابه کرامو د خپلو بچو د پاره دا به طور د ساخت استعمالول، او په صحابه کرامو کې به بعض صحابه کرامو د خپلو بچو د پاره دا به طور تعویزم استعمالول. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم به پیدم کو خود صحابه کرامو نه د دې ساخت او تعویز ثابت دی. شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب په اصلاحی خطباتو کې په دې معنی تفصیلی بحث کړی دی. نو دا هم یو دعا ده چې د دې په ذریعه سره دغه بد اثرات ختمیږي. او دا کابیر و دا اسلاف و مختلف تجربات تی، عملیات تی. اخیری دوان سورتون قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس دا سورتم پا دی باب که دیر زیاد مجرب گن لے کیگی. اس بد اثرات ویلے کیگی ستا، دا بد اثرات و مطلب داده چی یو انسان دا چی دیر زیاد نی کی او پا دا کی قناعاتی، یعنی دا تا چی کم سیز ملاو شوی دا بس باقی معنی مطمئنی، حرس پا دی انسان کی نی، لالچ په دې انسان کې نه، او د انسان د خلکو خیر خوی، نو د دې سترګو نه یو برکت ظاهریږي او بارکیږي. په کم یو سیز باندې چې دا سترګو دا نظر پریوزی نو هغه سیز کې خیر او برکت پیدا کیږي. او چې کله یو انسان دسی چې هغه حرسناک انسانی، په سیز کې ډیر زیات حرس لري، لالچ کوون کې انسانی یا حسد کوون کې انسانی، نو د دې انسان د سترګو نه یو زهریله اثرات روزي. هغه چې په کومو سیزونو باندې واقع کیږي هغه سیزونه د حلاکت او د بربادۍ سره مخ کیږي، هغه کې ډیر لوی نقصان او ډیر لوی ضرر پیدا کیږي. نو هغه زهریله اثرات چې د حاسد د نظر نه روزي او یا د حرس کوونکي او لالچي انسان ته نظر نه روزي، چې یو سیز ته وګورو چې او دا څومره ښایسته سیز دی، څومره ښه سیز دی، چې داسې زما سره وی د ده سره نه وی، نو د دې په وجه باندې په هغه سیز باندې بد اثرات ظاهریږي. علامه ابن قیم رحمت الله علیه په دې باندې ډیر زیات تفصیلی او تحقیقی بحث کړی دی. هغه وایي چې دا کم اثرات د دې سترګو نه روزي نو دا ډیر زیات خطرناک او زهریله اثرات. او بیا فرمایي په مارانو کې داسې ماران شته دی چې د هغوی د سترګو نه دا قسمه زهریله اثرات روزي. او حدیث مبارک کې هم د دې تذکره راغی. حضور پاک صلی الله علیه وسلم د یو خاص قسم مار تذکره وفرمایله. فرمایه دا مار دا چې څنګه د انسان د سترګو ته وګوري د انسان سترګو نظر ختمیږي، او دا چې کله په حامله زنانه باندې چې ماشومې په خیټه باندې د هغې په خیټه باندې نظر واچي نو ماشوم ضایع کیږي او پریوزي. دا د دې مار په دې سترګو کې زهریله او خطرناک اثرات موجود دي. نو په دغې طریقې سره دا انسان کله چې داسې نقصاني او ضروري سوچونه کوي نو د ده د سترګو کې هم دا قسمه خطرناک او زهریلي اثرات موجود دي چې هغه انسان ته په دې معنی ډېر سخت نقصان او ضرر رسي. د هغه انسان چې کوم انسان کې حرسي، کم یو انسان کې حسد دی، د حسد په نظر یو سیسته ګوري او د حرس په طور باندې ګوري. بیا چې کم یو انسان کې حسد څومره ډیری اثرات ډیری، چې کم کې څومره کمی هغومره په هغې کې کمی، او په چا کې چې حرس یو لالچ دی یو سیس چې بس دا زما شي او زما شي، دا چې څومره سیوی دا اثرات ډیری، چې څومره کمی. او چې کم یو انسان پردو سیزونو ته ګوري پروام پې نه کوي، الله دې د ده نصیب کې ده سره دي، نو په هغه صورت کې د ده په دې سترګو کې دا اثرات نه وي. د دې وجې نه علماو په دې مقام کې لیکلي دي چې د سیز باندې د نظر بد اثرات راتله د دې دوه قسمونه دي. دا ډیره زیاته عجیبه خبره ده. یو اختیاري دي او یو غیر اختیاري دي. اختیاري دسی چې د انسان یو سیز ته وګوري او د قصد ته بس په دې نظر ورسره ګوري، حسد کوي چې دا سیز به ماته څنګه ملاوي، حرس کوي چې دا سیز، لالچ کوي چې دا به ماته څنګه، د اختیاري اثرات دي چې په دې سیز باندې دا مرتب کوي. نو د دې وجه نه د انسان په دې باندې ګناهګاریږي. نعماني صاحب لیکلی دي
چې یو انسان داغه نامه اعمال به په آخرت کو کلاو شو، په هغې کې به بلا شه قتلونه لیکلی شوي. د انسان به حیران شي چې ما کوم ځای کې قتل کړی. دا به وایي فلانکي سړي ته چې په دې موقع کې تا داسې د حرس په نظر سه کتلي وو، د حسد په نظر سه کتلي وو، هغې سره هغه وجلی شوي وو، مړ شوي وو، نو ستا په نامه اعمال کې قتل لیکلی شوی دی. داسې به ډېرې چې تکلیفونه او ضررونه به لیکلی شوي. دا به وایي دا ضرر او دا تکلیف خو ما فلانکي ته نه دی رسولی. وویلی شي چې تا د حسد په نظر سره کتل ولې، د هرس په نظر سره کتل ولې. د دې وجې نه شیخ حسن جان صاحب فرمایي چې د بازار د خوراک نه هم بچ کېدل پکار دي. بازار کې چې کوم سیزونه ښکاره پراته وي د خوراک څخه کوم، نو د ضرورت مطابق استعمالول پکار دي، خو ډېر زیات د دې عادت نه دي جوړول پکار چې انسان به صرف دغه خوراکونه کوي. فرمایي په دې باندې د هرس کوونکو خلکو د هرس نظر پرېوتې. ډېر خلک داسې وي چې په بازار کې سیز ویني او ډېر خوښ شي او دا وایي چې دا زه وخورم او دا زه حاصل کم، خو بیا د څه وجې نه یې وانخلي یا پیسې ورسره نه وي، نو هغه سیز هغې باندې د هغه سترګو هغه بد او زهریله اثرات را منتقل شوي. نو د دې انسان صحت ته ډېر زیات نقصان او ضرر ورکوي. او بیا دویم قسم چې دی هغه غیر اختیاري دی. یو انسان دی بس د هغه په ذهن کې غیر اختیاري باندې داسې سوچونه او داسې فکرونه راشي، نو په دغه صورت کې د انسان په دې باندې ګناهګاریږي نه، خو اسلام موږ ته طریقه ښودلې ده چې کوم څیز ستا خوښ شي او د چاحت په نظر ته هغه څیز ته ګوري، نو ماشاء الله ولا قوه الا بالله. دا په دغه موقع کې وایه چې په کومه موقع کې دا ویلی شي، نو بیا ستا د سترګو بد اثرات دا به په دې باندې نه ظاهریږي. او دلته علما او دام عجیبه نکته لیکلې ده چې یو انسان هغه حسد کوونکی دی او د هغه د سترګو دومره نقصانی او دومره ضروري اثرات دي، نو چې یو انسان ډېر زیات نیک دی، بزرگ دی او ډېر زیات د انسانانو خیرخوا دی، نو د هغه انسان په سترګو کې به ښه اثرات څومره سی وي، او په هغې باندې به د دې انسان په روحانی ترقو کې او دنیاوي ترقو کې څومره برکتونه پیدا کیږي. نگاه مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیری. د دې مطلب دا دی چې یو مرد مومنی نیک او بزرگ انسانی هغه چې یو سیس ته وګوري په هغه سیس کې تبدیلی راځي. نو د بزرگانو مجلس ته تګ او د بزرگانو د سترګو د لاندې راتله د دې ډېر خو بهترین اثرات د انسانانو په زندګۍ کې ثابتیږي. نو حضرت یعقوب علیه السلام په دې حیثیت او په دې انداز کې فرمایل چې د جدا جدا دروازو په ذریعه سره داخل شي، په یو دروازه کې تاسو مه داخلیږئ چې ستاسو باندې د چا بد نظر پرې نه وځي. او دویم وجه او دویم سبب دامو چې کله دوی د دې یوې دروازې په ذریعه سره داخلېدل، نو د خلکو په ذهن کې د دوی د پاره حسد پیدا کېدای شو، ځکه دوی چې مخکې پیرم راغلی وو نو باچا ول ډېر خصوصي تعلق ورسره جوړ کړی وو او ډېر نزدیکت یې ورسره اختیار کړی وو. نو د دې باچا په دې خلکو کې د دې خلکو حسد پیدا کېدای شو چې دا وګوره هغه ډله واپس راله، اوس به بیا باچا دوی ته منتقل کیږي او د دوی سره به کینی پاسي. د دې وجې نه بعض تفاسیرو کې لیکلي چې دوی په لومبي ځل باندې راله، نو یعقوب حضرت یوسف علیه السلام د خلکو په مخ کې دوی ته دا وویل چې تاسو جاسوس خو نه یې، د دې مقصد دپاره چې دا خلک دا محسوس نه کړي چې باچا د دوی سره ډېر زیات محبت کوي او د دوی سره حسد ونه کړی شي او نقصان او ضرر دوی ته ونه رسي. او بله وجه د دې دام وه چې انتظامی طور باندې په ترتیب سره دوی په یو دروازه باندې ننوځي، نو په دوی باندې د دې خلکو شکم پیدا کېدای شي چې دا یو شانتې کسان ډله او جماعت راله د څه نقصان او د څه ضرر دپاره دلته نه راغلي. نو د دې وجې نه په جدا جدا دروازو باندې تاسو داخل شي چې په تاسو باندې څوک هیڅ قسمه څه شک او شوبه ونه کړي. د دې ټولو وجوهاتو په بنا باندې حضرت یعقوب علیه السلام دوی ته حکم وکړو چې په یو دروازه به ګورئ نه ننوځئ، په مختلفو دروازو باندې به تاسو ننوځئ. بیا یعقوب علیه السلام په خپله فرمایي وما اغنی عنکم من الله من شی ان الحکم الا لله، چې ګوره الله کومې فیصلې کوي نو هغې کې زه اسم نشم کولی، زما دا کار داسې نه دی چې د الله د فیصلو نه، دا یو ظاهری سبب دی، دا ظاهری سبب زه اختیاروما، نور به کیږي هغه څه چې څه د الله پاک خوښوي. بیا فرمایي علیه توکلت و علیه فلیتوکل المتوکل، زم ګوره خاص په الله باندې بروسه کوما او څومره توکل کوونکي بروسه کوونکي خلک چې دي عام ټول په الله باندې هغوی له بروسه او توکل کول پکار دي. د اسلام په مضمونونو کې دلته چې دا کم مضمون بیان کړی شوی دی، دا ډېر زیات سخت
او دا ډیر زیات مشکل مضمون دی. مطلب د دې څه دی؟ مطلب د دې دا دی چې یو طرف ته یعقوب علیه السلام ظاهری سبب اختیاری چې ګوره د جدا جدا دروازو نه ننوځي، بل طرف ته وای ګوره چې سکیږي هغه به الله کوي، زه د الله فیصلې نشم بدلولی، په الله زمام اعتماد او توکل دی او تاسو په اعتماد او توکل کوئ. نو د دې مطلب دا شو چې مؤمن انسان دا به ظاهری اسباب خامخا اختیاری، خو یقین به په ظاهری اسباب باندې نه کوي. اوس انسانان په دو حصو کې تقسیم شوی دي، او دواړه افراد او تفرید، یعنی د حلاکت او د بربادۍ سوچ دی. بعض خلک داسې دي چې بالکل د ظاهری اسبابو د سره قائل نه دي، هغوی وایي بس بالکل هیڅ نه کیږي، بس صرف الله به کوي، نو لحاظه د پیسو ضرورت هم نشته دی، د وړو راوړلو ضرورت هم نشته دی، د علاج او د معالجې ضرورت هم نشته دی، د دوایی د خوړلو دا بالکل د پیغمبري سوچ خلاف سوچ دی. پیغمبرانو علاج هم کړی دی، حضور پاک صلی الله علیه وسلم د علاج تاکید هم کړی، حضور پاک صلی الله علیه وسلم د جنگ په موقعو کې د وسپنو لباس هم اچولی دی، د وسپنو ټوپۍ هم اچولی دي، ډال هم په لاس کې نیولی دی. نو ظاهري اسباب دا به اختیاره. نو دغه خلک وایي چې نه بس اسبابو ته ضرورت نشته، هر څه الله کوي نو بېغمه کینی. او بعض خلک داسې چې هغوی صرف ظاهری اسبابو ته ګوري، هغوی وایي نه بس دا چل نه شوي نه کیږي، دا چل به کوم او د دې په ذریعې سره به دا کار کړي، دا هم ډېر لوی د نقصان او د ضرر خبره. ته به دا کار کې خو ګورې فیصله چې کومه کیږي نو هغه د الله د جانبه کیږي، په دې به یقین او په دې باندې به اعتماد نه کیم. نو د دې وجه نه دا دواړه خبرې د انسان په زندگی کې په مشکل د دې وجه نه نشي راتلی چې دا سیزونه دا متضاد دي، الټه دي بالکل. ظاهری اسباب اختیار هم کو، یقین پې مم کو. نو یو سړی لګیا دی هغه ظاهری اسباب اختیاری، او بیا د هغې نه پس ورته ویلی کیږي چې اوس په یقین مه کوه، نو د ده دا سوچ د ده د عمل خلاف شي. نو سوچ چې د عمل خلاف شي نو د دې انسان په خپلې زندګۍ کې داسې متضاد خبره پیدا شي، نو نقصان او ضرر سره دا مخ. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه هغوی به فرمایل چې یو انسان توکل او بروسه کوي نو د هغې مثال څه دی؟ هغه وایي د دې زړه نه دار سر وکړه که بس دې جبه او لاس دی، که په لاس کې دا پیسې مال او دولت دا تعلقات دا سفارشونه په زړه کې مګده، یعنی مراد دا دی یقین په دې مه کوه، او ظاهری اسباب صرف د لاس او د جب د حده پورې اختیاروه، نو ته د الله په ذات باندې توکل کوونکې او بروسه کوونکې. مولانا الیاس رحمت الله علیه د هغوی متعلق لوی لوی علماو لیکلي دي چې په دې 13 صدۍ کې د ټولو نه لوی د الله په ذات باندې د توکل او د بروسې والا انسان تیر شي. نور توکل او بروسی والا خلق بم تیر شوی، خو په ظاهر باندې چې د الله په ذات باندې د توکل او د بروسی کم سبق اغوی خودلی دی خلکو ته، نو هغه سبق چا خودلی نه دی، ډیر لوی خیر اغوی خور کړي. د دې وجې نه به هغوی په خپله فرمایل چې دا دعوت او تبلیغ دا نوم دی جماعت له ما نه دی ایښی، که ما والله نوم کیښودلی نو ما به والله د ایمان او د یقین تحریک نوم کیښودلی، چې دی کې ایمان جوړېدل او یقین د الله په ذات باندې جوړېدل هغوی. نو هغوی په خپله باندې فرمایي چې کله تاسو اسباب اختیاروئ، یعنی ظاهری اسباب، نو داسې اسباب تاسو اختیاروئ چې بالکل هغه انسانان اسباب اختیاروئ چې الله د سره مانی نه، یعنی انسان په دنیا کې کافر دی مسلمان د سره دی نه، نو هغوی ظاهری اسباب اختیاروئ، هغوی خو الله د سره مانی نه. نو چې ظاهری اسباب تاسو اختیاروئ نو دقسې ظاهری اسباب اختیاروئ، او د یقین خبره چې کله راشي نو داسې یقین کوئ چې یو انسان سره ظاهری اسباب د سره یي نو صرف الله ته مخکړی و الله ته لاس اوچت کړي چې خدای بس سم نشته زما پکې زه پکې سم نشم کولی ته بیا کې. نو دا دواړه خبرې په دې دواړه انتهایي درجو کې تاسو جمع کوئ، چې سبب بالکل داسې جمع کوئ لکه څرنګه چې د دنیا دا کافر اسباب جمع کوي، او یقین د الله په ذات باندې داسې کوئ لکه چا سره چې بالکل دا ظاهري اسباب د سره یي نه. نو دا دواړه خبرې چې ستاسو په زندګو کې کله جمع شي نو دا پیغمبري سبق. یعقوب علیه السلام هم په دې طریقې سره وفرمایل چې اسباب ټول اختیار کې خو ګورې فیصلې د الله دی، الله به فیصلې. او همداسې شولو د دوی خو مقصد دا و چې دا بچی مې روغ او واپس
په اتفاق سره واپس راشي او مخکې به واقع کې راشي د دې باوجود دی زوی پرې خودلی شو هلته گرفتار کړی شو. نو ظاهری اسباب دا د انسان د ظاهری ژوند یو حصه ده. بعض خلک دومره لوی غلو ته او د شریعت نه د حدودو نه تجاوز ته رسیدلي چې هغوی وایي بس شا به یې راپاسئ یو ځای د الله په لارې او نه د بچو غم کوئ او نه د ښځې غم کوئ او نه د خوراک څخه الله به ساتي. دا خبرې ټیک او درست نه دي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم به پخپله د ټول کال غله د خپلو بیبیانو دپاره اخیستله. د ټول کال لپاره د خوراک څخه څومره غله چې وه ابیې راوړله هرې بیبي ته به یې په کمره کې واچوله. دا به جدا خبره وه چې هغه بیبیانو به هغه صدقه کړل او د الله په لار کې به یې ولګوله او لوږې تندې به یې اختیارولې. لیکن حضور پاک صلی الله علیه وسلم به د هغوی دپاره اسباب کو. بیا چې یو انسان ظاهري اسباب پرېږدي بالفرض اول خدا درست او ټیک کار نه دی. د انبیاء کرامو کار ظاهري اسباب اختیار نو بیا صرف د خپل حده پورې کولی بچي د هغې نشي پابند کولی ښځه د هغې نشي. ستا چې د الله په ذات یقین او توکل او بروسه ده ته د الله په لار کې ګرځه بس بغیر د پیسو نه ګرځه بغیر د بسترې نه ګرځه. خو بچي چې دي دلته کم دي هغوی لا به ته ار سکې دا فرض دي په تا باندې. که د هغوی نه ته مخاړې او ته وایې چې نه دا به الله ساتي نو دا درست او ټیک خبره نه. اشکال له انسان په ذهن کې پیدا کیږي چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خو د غزوه تبوک په موقع کې همداسې کړو ټول ارسی راوړو او چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې بچول دي څه پرېښي دي. نو یې فرمایل چې الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم مینه مې ولله پرېښي. لیکن محدثین د دې حدیث مبارک په تشریح کې لیکي چې دا د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خصوصیت دی چې د صدیقیت مقام ته انسان نه رسیدلی نو هغه انسان داسې نشي کولی. سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخپل دا ویلو چې دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم از دا ټول عرص دا اللہ پا لار کے لگوم. مخکې به واقعا راشي درې صحابه کرام چې د غزوې مخ تیره شوي د غزوې تبوک نه وروسته پاتې شوي نو په هغې کې حضرت کعب رضی الله تعالی عنه فرمایلي چې زه ټول عرض صدقه کوم. حضور پاک صلی الله علیه وسلم د هغې نه انکار کړو. نو دا د صدیقیت یو مقام دی. عام انسانان په دې باندې عمل نشي کولی چې ټول عرض ختم کی د الله په لار کې ولګي او بیا مکمل طور باندې خالی کینی. حج له به خلک تله او په هغه زمانه کې به ویلي چې د ځان سره توشی مه وړئ ایسم مه وړئ تش لاس حج للوان. آیات مبارک باغی معنی نازل شو ان خیر الزاد التقوى چې د ټولو نه بهترین توشه تقوا ده چې تاسو هلته خلکو ته محتاجه کیږي او بیا لاس خلکو ته نیسئ چې اوس براله سو خوراک را کی اوس خاک را. نو د هغې نه تقوا اختیار کوي اسباب ظاهری اختیار کوي او په خپله زندګۍ کې تاسو راولئ. بے فرمائی ولما دخلو من حیث امرهم ابوهم او چې کله دوی داخل شو په هغه طریقې چې پلار ورته ویلو بچیم د سیلو چې انکار کوي چې نظر مزر نشته دی او دا به کلا چاره. باس خلق د دې خبرو نه انکار کوي نشته دی دا سیزونه. نو د دینه انکار کول د سیدی لکه په دې کائنات کې چې د بیمارو موجود جراثیم دي داغې نه څوک انکار وکړي. کائنات کې جراثیم موجود دي د مختلف قسمه مرضونو داغې نه مختلف قسمه وبایي امراض خوریږي چې داغې نه څوک انکار وکړي وایي چې دا سیزونه خو نشته دی زه خو یې نه وینم. حضور پاک صلی الله علیه وسلم خو دومره حده پورې فرمایلو چې مچ په اوبو کې پریوزي نو تاسو دې له یو غوپه ورکوئ نو بیا ترې دا ګزارئ ځکه چې د ده په دې یو وزر کې زهریلي اثرات دي او په دې یو کې د صحت اثرات دي او چې کله دا پریوزي نو دا زهریلي اثرات مخکې هغه ولې ارتئ او هغه وزر مخکې کوي. نو دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی او زموږ په دې باندې یقین او اعتماد دی. نو چې د مچ په وزر کې صحت هم کیدی شي او نقصانی اثرات هم کیدی شي نو د هغه حرس کوونکي او حسد کوونکي انسان په سترګو کې هم دغه اثرات کیدی شي. نو فرمایي چې کله پلار ورته دا خبره وکړه نو دوی په هغه طریقې باندې داخل شو. الله پاک فرمایي ما کان یغنیهم من الله من شی دوی خو ظاهری اسباب اختیار کړه خو د الله نه دوی اس قسم سسیز هغه لرکولی نه شو د الله د فیصلو نه څه فایدې نه شو ورکولی مستغنی و لاپروا کولی کېده به هغه څه چې څه د الله فیصله وه الا حاجتا فی نفس یعقوب قضاها بس دا د یعقوب علیه السلام په زړه کې یو ارمان یو چاهت یو طریقه وه چې هغه هغه پوره کړله. نو یقین د یعقوب علیه السلام هم په دې باندې نه و او یقین په دې باندې په کار هم نه و کېدل به هغه څه چې د الله فیصله وه. خو یعقوب علیه السلام خپل ظاهري سبب اختیار کو دا خپل ظاهري سبب اختیارول دا یعقوب علیه السلام ته خوښ و دا د هغوی خواهش او هغه خواهش هغوی پوره کو. بیا الله پاک
فرمائی چی وَإِنَّهُ لَزُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ، چی اگا گورے دیر دا علم خواندو منگ ورتا علم ورکڑو، یعنی بظاہر دا انسان پا سوچ کی دا خبر راضی چی اگا خود اخپلو بچو تا دسیو بیلی، نو اللہ پاک فرمائی اگوی خود دسیو کرو، خو گورے دا اللہ دا پیسلو پا مقابلہ کی سم نشو کولے، نو دا یعقوب علیہ السلام دا لیو خواہشو چی دے پورا کو، نو ظاہر تی دسی معلومی گی چی دا کار دسی خواخ نو، بس اگا خپل یو خواہش پورا کو، اگا خواہش سا پیدا من نو، اللہ پاکو فرمائل نا دا علم خواندو، دا کم کار چی کرو دا علم پا بنا ماندی کرو، دا دا جاہل و خلکو، او دا ناپوی خلکو کار نو، او علم، اگا علم چی کم علم ور تا منگ ور کرو، اللہ چی کم علم کم انسان تا ور کی، آغی انسان تا ربانی عالم ویلے کی گی، دا اللہ والا عالم، او دا ربانی عالم، تعریف محدثینو دا کرے دے چی دا با پخپل علم ماندی عمل کی، اگا عالم چی پا علم ماندی اول پخپل عمل کی، او نور خلق تیرا سی، نو دا ربانی عالم یعنی دا اللہ والا عالم دے، او کم یو انسان چی علم صرف او صرف دا نشر و اشاعت ذریعہ جوڑا کری اخپل دا دا پا زندگی کی داغی اثر نیرا منتقل شوی، نو دا علم غیر نافع دے، دا انسان تا فیدہ نور کئی، نو یعقوب علیہ السلام دیل اللہ علم نافع ور کری و خدایی علم ور تا حاصل شو، نو دا علم دستیو چی دا اللہ دا جانب و او دوی دا دی پا تقاضو معنی پا خپل عمل کو، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، اللہ پاک فرمائی اکثر خلق پدی خبر و معنی نہ پوئی گی، دا دیر مشکل و گران مضمون دے، نو دیر خلق پدی معنی پوئی گی نو چی اسباب با اختیارے مو یقین با پینکے، نو چی یقین پینکے نو اسباب صلح اختیارے، او دی معنی باز خلق نہ پوئی گی چی یرا اسباب اگر اختیار اول دا سر پکار ندی صرف دا اللہ پا ذات معنی ہے، نو دا دا پیغمبران و طریقی دی تا دا ظاہری اسبابو داغی پابندی نور یقین دا اللہ پا ذات ماندی بکے، محدثین فرمائی چی یقین دا دی پا سیو پا حقیقی معنو معنی چی تر سیدل غواری، نو دا زمیدار حالت تا سو چکا، زمیدار پا تی خدروس کی ٹک کی تخم ممورتوا چی پا تیم تیم معنی و بمور کی دوایانیم پیا چی، خو نور غواری دا اللہ نا چی اللہ گوری تی روکا گی روکا گل ستا کار دے و تخم چول زما کار دے، او یا اللہ چی اس دا تخم روخ تو پسل وشو نو کٹ کول و سنبال اول زما کار دے، خدا اسمانی افاتونو نا محفوظ اول ستا کار دے، نو دا ظاہری اسباب دا زمیدار ٹول اختیار کی او نور بروسہ دا اللہ پا ذات ماندی ساتھی، کہ صرف پا ظاہری اسباب ماندی کی دے نو پا دنیا کی بیو تخمم نخطا کی دلے، او کہ صرف دا اللہ پا ذات پا توکل ماندی دے سکی دے چی ظاہری اسباب پا کی نوے نو تخمونو تا با اڑو دا سر حاجت و ضرورت ترات لے پخپل و پا دی پٹو کی دا دی انسانانو دا حاجت او دا ضرورت مطابق دا غٹول سیزون چی دیو غاری دا برا خطلے. وقال یا بنی، او فرمائل یعقوب علیہ السلام، اے بچو لا تدخلو مداخلے گئی، من باب واحد دیوی دروازے نا، وادخلو داخل شی من ابواب متفرقا دا جدا جدا دروازو نا، وما اغنی عنکم اوزتا ستا نشم رسولے سفیدا من اللہ پا مقابل دا اللہ کی من شیئن دا حسز ان الحکم الا اللہ ندا فیصلہ مگر صرف دا اللہ دا پارا، علیہ توکلتو خاص پا اغمانی زما بروسہ دا، وعلیہ فلیتوکل المتوکلون او خاص پا اغمانی بروسہ کون کو تا بروسہ پا کار دا، ولما دخلو او حر کل چی دوی داخل شو من حیث امرهم ابوهم پا غا طریقی سنگ چی ورطا پلار حکم کرو، ما کان یغنیانهم دوی لفیدہ نور کول دی من اللہ پا مقابلہ دا اللہ کی من شین حس اللہ حاجتا مگر یو خواہشو فی نفس یعقوب دا یعقوب علیہ السلام پذلک قضا حاچی پورے کو، وینہو او بشک یعقوب علیہ السلام لزو علم دا علم خاوندو لما علمناہو زکا چی منگور تا علم ورکڑو، ولیکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر خلق نفویگی، صدق اللہ العظیم.